سورة المجادلة يا سورة المجادلة ادوانه سيدي مجادله وکم مجادله دا مدنی سورت ته او بدی کی دویش آیتونه درې رکوګانی د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري امر پکې شوی دی بعض آداب پکې الله بیان کړی او دغه شان الله چې کوم قانون ویل لګره دغه تابعداري وکوي د الله د احکامو تابعداري وکوي د کفارو سره به دوستی نه کوي د سې لکه منافقانو چې کړی دا خبرو بک الله بیانې د دې اولنی آیتونو ابتدایي آیتونو سبب نزول چې دغه هغه د خوله بنت ثعلبه رضی الله عنها او دغه خاون اوس ابن صامت د دوی په باره کې دا نازل شیو آیتونه او دا واقعا ما تفصیل سره ذکر کړی ده په تفصیلی درسونو کې او عام ما د ښکاری ما په دې باندې درسوم کړي خو حاصل دا چې خولوي چې زما د خاون بوډا شي او سړی چې بوډا شي دی به معمولی خبره باندې ګوري یو غوسکی یو ټول دي تنګ واځي خبر ته سړي د بوډاګان غوسکی ډیر به سره صبر کې د امتحان دی الله ندی ته معمولی خبر باندې غوسکی دو نو ورځ هغه راغی کور ته د دې سم مطالبات شروع کړي چې دا شی او دغه شی او دسی نو یو هغه غریب دی او بل څه دی بوډا شي نو دیو خپل خبري شروع کړي هغه خپل ویل دی خپل ویل په دې کې غوسه شو ورته ته په ما دي شي راګه زما مور ته به ویني چې د دې کېږم کنه خولوي چې بیا ډیرو خیر سړیو نه بهر ته وته د خیر سړی دا کاری چې غوسه شي نه دی د غزینه اوزي امنګ چې غوسه شو په غزي کټ کې کینو خزر ته خوږی کینی یو خبرې تیزی شي او خيار خزاغه چې خاون غوسه شي د مخ نه لاړ شي او یا د سړی د کورنو خزه قمقلی یو نه مې خپل رټینګ کړي دې سړی سره دې لګي لکه سړی نو بیا په دغه ټیم کې سړی له پکار دي چې د کور نه اوزي نه د چې دا خبرې وکړي اوس رضی الله عنه د کور نه وته نو بهر وي یو زیو چالت بدري قوم د مشران کې نستونه دی بکیم کې نست لکه دماغي ساړه شو کور ترغه د نچرغه د خځ تر نږدې کېدو بیا خاوند د خځ نه کم ځای صبر دی شي معمولی وخت دی یو بل چې وي بیا برابرۍ دا خځ ډیره مؤمنه و وي د رسول صلی الله علیه وسلم ته پوښ کو دیو ته بیا نږدې کېدو تر دې چې هغه وي ما د لیس معمولی دي کور کړه اخوا کومي خو بوډا شي او دغه سره ولید دومره دغه ایمان وګوره چې خپل خاوني لري کو صبر وکوي ته پوښ کو زموږ خځې ودی شو کی چې موږ خپل خځې ته و چې مونږ پرې دا زما خواله راځه مونږ پرې دي کنه پرې دي مونږ نه مونږونه دل پرې دي مونږونه ډېر مؤمنه خځه به جواب خاون ته دوی که خپکیو کار سکی هو دا مونږ کوم بیا راځم نو دې خپل خاون دککو اولاد پر رسول سم پس سبحان الله پړونه وسره نو نو دې گاونډي نه میرا واغس دلیل به دې باندې کور کې حالات د دوی سو کمزوري چې رسول زم خاله ورله رسول زم ته سیجل زما خاون هغه دې تر زوی دې مشر دې بوډا دې گزارو سره کور به هم سیجل کړي وې دې ماته ویلې چې ته په ما دي سیلکه زما مورو نه پاغه وخت خو دې شو د آیتونه نو نازل شوی چې چا به خځې ته دې شوی نه هغه به ابو بیا حرام شو همیشه د په بجړلې یا رسول الله وس دې ماته دا خبرې کوي ځواني د زما وخوړه خېټه ما خپل در پر وشله ولا هر سلاړو ختم شو نن دې ماته وی چې ته په ما حرام نه زو وسوکم خدا بچی چې دې زما یا رسول الله کده ته پرېدما جو تربیت خرابي کزان ته پرېدما جدل وګي نمړه کی ځکه چې پلار خو د بچو خیر ساتي خرچول راوړي کنه دا خلک ډیره دا خبره دی مور باندې بچي به دا خبره منم چې مور باندې بچي به خو په کور کې دنه او بهر چې څومره دنیا ده د دې بچو ته آباد ده چا د لاسه د پلار د لاسه رسول الله متي زسو کوم نو زه خو د ځان نه پیسې نه نشم کولی دا شي چې انسان نن سبا دا
باز ویني دسی فتوی ولګي د ځان او دسی زړوري او دا پیغمبر دی ګوره او زه خبر نشم کولای الله سند وی لوګي جړل یا رسول الله سو رسول سو زه سو د سني شمول بس روانه شو او په دې وته کې ز خپل شکایت الله ته وروموي زه الله ته شکایت کوم جړل سخ الله دې ایتونه نازل کړ بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها يقينا وورد اللوينا دغ خزي چې باسي کوتا سره په بار د خپل خاون کې الله د عرش نو ورید عمر بن خطاب رضی الله په دور کې خلیفہ عمر بن خطاب روانو نو یو بډي خزي او تاواز کو امیر المؤمنین دې خراشه ته دې خراشه شګور غډیر په احترام سره ولاړ بیا را کسانو ته امیر المؤمنین ته سو کې خپل ځان وپیژنه ته امیر المؤمنین ته په بډي आवाज کې بلار باندې دې خراشه ته به ورځي او سره ولاړ او دې تاسو نه پیژن دا خزه وینه سوک ته دا غره کنه غلې چې خبر اورېدلې و او وخت دا بډي شی وسم ودا خزر الله جويج قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله أو شكايتك ولات والله يسمع تحاوركما أو لا أريد خبرية ريستانسو إن الله سميع بصير يقينا لا أريد لدنك دي رسول الله आवाज تو کی چرایشی قالوا يا رسول الله سجل وقد انزل الله فيك وفي صاحبك الله يتون نازل ګستاو مبارک او د ملګری مبارک خاون ملګری کنه ویسه یا رسول الله وی الله وی کډیره واپس کیږي د خپل خبرې ته نو مریض آزاد کی غلام دی ازا یا رسول الله غریب سره سي دا خزه به خاون ګډیر مینه ګره خاون درس و ولکه بیم سیډلی وی رسول الله غریب سره سي هغه غریب خو پړونیم د بل چا نه راغسته نه دا غسر سری چې مری آزاد کی نو رسول صلی الله علیه وسلم ته وی چې دوه میاشتې روجي بنشي پر لپس هغه ته رسول الله دوه میاشتې روجي نه وو ګراند او بوډا سړی دی کمزور دی بیا ته رسول الله سید شپېتو مسکینانو ته خوراک ورګي رسول الله سره رسید رسول الله موږ سره مرسته وکيو ګنه رسول الله دې مهربان انسان رسول الله امر کو کجوري راوړې شو خدای دومره کجوري چې د دیر شو مسکینانو کې دي نه خزي یا رسول الله د دیر شو ولزو ګورم د دیر ستاره طرف نشو دیر چې چا طرف نشوي دیر زمانه طرف نشوي انده دې مینو په خپل خاون باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وغوښتي ډیره خبره دی وکړه او دې خاون دی خیال ساتلی ترز ویلو بوډا شه تو سره گزاره کوي چې سړی بوډا شي به دې ډېر سوی نو دې خو نه راځي زما خصوصا دې خزو ته د نصیحت ته کچرته خزو زما د بیان ووریدو یا ولیدو چې د خپل خاوندانو سره چې کړه دوی عمر ډیر شي نو گزارو سره ډیر کوي ځکه چې دا خلک دي چې دوی خپل ځواني ګوري ستاسو خوشحالو لپاره خوري کړی او هر قسمه کوشش کړي مسافریانی کړي دي ډیر سي کړي دي ستاسو خوشحالولو لپاره او ستاسو بچو د خوشحالولو لپاره نن که خیر دي که غریب یو دوه خبرې زیاتې کوي چغي وي تنګيږي هیڅ خبره نه گزارو سره کوته ځکه چې په خپل د څومره گزاره کړي ده څومره گزاره کړی او دا غسړی ته پته چې هغه په خپل د تجربه کې منګ خپل ځای چې کور ته ورشم ابلوز مې دې خبرې ته سوچ کو کور کې ناسو مې کتاب مې کتو مکتبه کې خام مکتبه کې مې کتاب کتو دا یو ماشوم را سره بغي کې نه سه دوه دی وګوت مې خطرې ازوتم کته کو جزوی کته کو کتاب ګور وې کې صبر کوزي اکړس وای کړه نه کتاب وښلو چې یو پرولې لپاره کتاب مونږ کې وښلت ما دا سوچ کو اسمه مونږ بیا مې سوچ کو ما چې سباله دوی لوي شو زبې دوی ته غوسه کېږم یا به خبره تنګېږم یا دوی تنګوم او دوی ما ته وایي چې مړه ته نه پوهېږي په خبرو تا ته وګوره او کار ته دې وګوره نو زه به غوسه کېږم نه
د زړه به ټک نه کوي چوي به نه چې ما دې سره څه کړي دی ما سره څه کوي. نو ښځو له پکار دي چې خاوندانو سره ګزاره وکړي. دغه خاوندان دي چې ډېر څه کړي دي خو اوس طاقت او زور ختم شوی دی نو د هغې د لاسه سپک خو ته مه ګوره. نو رسول صلی خوله ته ووایي زه صحیح ده خو د تره د زوی دی خیال ساته. الذين يظاهرون منكم من نسائهم هغه کسان چې زهار کوي ستاسو نه د زنانو خپلو سره. زهار دغې ته وایي چې به ځان حرام کړي. ما هن امهاتهم ندي هغوی میندې د دوی ان امهاتهم الا اللائي ولدنهم ندي میندې د دوی مګر هغه دي چې زیږولي دي دوی. حقیقي میندې دغه دي. وانهم ليقولون منكرا من القول وزورا او یقینا دوی خامخا وایي ناروا خبره او دروغ. دا د ګناه خبره ده او دروغ دي. د ښځې سره غوسه شوي دا غوسه به بله څه طریقه باندې سړه کړه خو داسې خبره شوه چې ته ښځې ته وایې چې ته په ما باندې داسې یې لکه خور او ته په ما باندې داسې یې لکه مور. داسې خبره شوه. وإن الله لعفو غفور او یقینا الله خامخا معافي کوونکی بخانه کوونکی دی. والذین یظاهرون من نسائهم او کسان چې زهار کوي د خپلو بیبیانو سره ثم يعودون لما قالوا بیا واپس کیږي ما ته ولو دغه خبرې ته چې ویلې ده فتحرير رقبه نو آزادول د غلام دی من قبل ان يتماسا مخکې د دې نه چې یو بل سره ملاو شي. ذلکم توعظون به دا نصیحت کېدی شي تاسو ته په دې سره. والله بما تعملون خبیر او الله باغ عملونو چې تاسو یې کوئ خبر دی. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين بچا چې ونمو غلام نروجین ولدي 2 میاشتې پر لپسې من قبل ان يتماسا مخکې د دې نه چې یوځای شي دواړه. فمن لم يستطع فإطعام 60 مسکینا نو څوک چې طاقت نه لري نو خوراک ورکول دي 80 مسکینانو ته. ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله دا د دې لپاره چې ایمان راوړئ تاسو په الله باندې او پر رسول دغه. وتلك حدود الله او دا پولې د الله دي. وللكافرين عذاب أليم او د پاره د کافرانو عذاب دردناک دی. ان الذين يحادون الله ورسوله یقینا کسان چې مخالفت کوي د الله او د رسول دغه کوبیتو ذلیل شو کما کوبیت لکه څنګه چې ذلیل کړی شوي وو الذين من قبلهم هغه کسان چې مخکې د دوی نه وو. وقد انزلنا آیات بینات او یقینا را لېږلي دي موږ آیتونه ښکاره. وللکافرین عذاب مهین او د کافرانو دپاره عذاب دی ذلیله کوونکی. یوم یبعثهم الله جمیعا هغه ورځ چې راپورته به کړي الله دوی ټول فینبئهم بما عملوا نو خبر به ورکړي دوی ته د هغه عملونو چې دوی کړي دي. انسان په زړه کې دا راشي چې الله د هر خبر عمل ورکوي نو د هغه آدم علیه السلام نه واله او د دې آخریني کس پورې دا به څنګه الله ورکوي. الله سوی احصاه الله ونسوه راګیر کړي دي مارسا او دوی هېر کړي دي. تا ته ګوره خپل عمل نه دي یاد او دا هر څه الله راګیر کړي. والله على كل شيء شهيد او الله بارشي باندې پوه دی. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ایا نګورې یقینا الله پوهیږي په هغه څه چې په اسمانونو او هغه څه چې په ځمکه کې دي. ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم نکیږي جرګه د 3
کسانو مگر الله سلورم داوي ولا خمسه الا هو سادسهم او ند پنځه کسانو مگر الله شپږمي ولا ادنى من ذلك ولا اكثر او نکم د دین او نزياد الا هو معهم مگر الله د دوی سره اينما كانوا هرزي جيدوي نو چې کله ته موبایل ته کېنې د شپې یوازې نو ته یو دویم سوکي دویم الله چې کله ته ګناه کې ته خدا څوک نشتی کنه نو یو ته دویم سوکي الله چې درې څلورم الله پنځه شپږم الله هر ځای کې چې الله وزو دوی سره ما نبی هغه کسانو کوم چې الله په هر ځای کې چې ګورته زموږ دلیل نو موږ ته ما خبره کو چې دلته مطلب څه دی علم قدرت او احاطه ماته اوس به تیر شي صورت کې او فائدې ذکر کړه چاته یاد ده لازم بده علم تذکره کی آیت کی دا ووري ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامه بیا به خبر ورکې دوی ته باغ عملونو چې دوی کړی دی به ورځ د قیامت ان الله بكل شيء عليم یقینا الله بارشي باندې پوه دی علم تذکره وشو دیسی آیت ما ته څوک نشي خو دا چیلنج دی غا چیلنج چې باغې کې دی چې الله وی زر تاسو سره یا د غوی سره یا د دوی سره مو باغې کې د علم د لیدو او د اوریدو د دې باستی نه وي اوس دې بعد الله سبحانه وتعالى منافقان تذکره کوي الم تر الى الذين نهوا عن النجوى اين ګورتا کسانو د چې من کړې شوې دي د جرګونه ثم يعودون لما نهوا عنه بیا واپس کیږي هغه څه چې من کړې شوې دي دوی دا غینا ويتناجون بالاثم والعدوان او جرګي کوي بګنا او بظلم ومعصيه الرسول او بنا فرمانی د پیغمبر سره د جرګي د دې جرګون الله منه کړي په کوم جرګو کې چې ظلم کیږي تل باندې کینې ښا دینو ګورې زموږ خلک نه دي خبر اکثر د مشران چې کمی په دې کیلو کې په دوی کې ګوره باز دي سیم دي چې ظلم کوي نو ظلمونه به کوم ډیر کی لکه پلانې راغله پلانې وجلې اوسې چلو کو به دې شو کې تاسو جنې ورکه دا فیصله به شنو په دې جرګه کې به سره تم نه ټول تاسو شریک شو یا د مال یو مسله ده چې ته خو واضح ته د ښکاری جرده سره د سره ظلم کوي د زمکې د مسله ده زمکو په دې مسلو کې ډېر ظلم کوي خصوصا چې کله مخامخ سره مد مقابل د نسب نه کمزوري د قوم نه کمزوري نبی د مشران بس پکې دي ټول نه بس پکې دي چې غوي زور کوي دغه طرف ته چې کم طرف ته د خلک درانه یو لک زوروري او مال وسري نو په دې چې جرګو کې شرکت نه کول پکار وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله او کله چې راشي دوی ته سلام چې پتا باندې په طریقه چې سلام نه دی ویلې ته الله يهوديان دي مراد رب الرسول ته ویسوي السلام عليك سام یو بیماری ده یا مرګ ده یعنی ته دې مرشي رسول سم بوته وعليك بتا دي نیو پیر یهودی را پر رسول سم پسې السلام عليك يهودي السلام عليك دنا عائشه رضی الله عنها بکور کې وره هغه راغزینو وته پتا دي مرګ او پتا دي بیماریان یې د خنزیر او د شادو بچیو رسول سم ته شي تسکی وی رسول الله دي نور وی دي السلام عليكم رسول سم موږ مولم جواب ورکو ما ته وعليك پتا دي زمونږه قبلي او دوی غنه قبلي وی دي ويقولون في أنفسهم أو ويدوا بقبلوا جرنك لولا يعذبنا الله بما نقول ولعذاب نراكي منتلا باغسج منغي وایو دا به يهوديانو په ځل کې وي کدا پیغمبر رښتینی وي نو الله به اوس منګه ختم کړي
حسبهم جهنم کافی دی د دوی دپاره جهنم یصلونها چې داخلیږي باغې ته فبئس المصیر نو بد دی ځای د ورګرځېدو یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو اذا تناجیتم کله چې جرګې کوئ تاسو فلا تتناجوا بالاثم والعدوان نو جرګې مکوئ په ګناه او په ظلم ومعصیة الرسول او په نافرمانۍ د پیغمبر سره وتناجوا بالبر والتقوى او جرګې کوئ په نیکۍ او په تقوا سره واتقوا الله الذي الیه تحشرون او ویریږئ د هغه الله نه چې خاص هغه ته واپس کیږئ تاسو خدي منافقانو او يهوديانو بل چل شروع کړو په دې مدینه کې به هر ځای کې دوه درې دي ولاړو څه به کو جرګې به کول دا غي د لاسو په دې مؤمنانو باندې یعنی یره وراله چې ګوره دوی په موږ باندې حمله کوي دا شي چلې چې زره کور نه وتم صدور منافقان هلته ولاړ دي 15 يهوديان دلته ولاړ دي او دا به دوی چالو مسلمانانو د تنګولو لپاره دا غي د لاسو بعض مسلمانان خپو شو تنگ بشو پس لکه خدا سوچ راځي چې انسان دی چې اخر دوی د دوی جمع کیږي ګوره په پیغمبر باندې سه حمله کوي سمون صوبې جوړ کړی دا ګوره د بهر نه څوک دشمن په منګ راولي کسي چل کوي الله سوي انما النجوى من الشيطان یقینا دا جرګې د شیطان ندي ليحزن الذين امنوا د دې لپاره چې غمجن کې کسان چې ایمان راوړل وليس بضارهم شيئا الا باذن الله او ندی دا ضرر ورکون کې هغه ته شی مگر د الله په حکم سره وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص په الله باندې رضان وسپاري مؤمنان وسله سعادت الادب بیان د مجلس او د مجلس آداب ما بیان کړي کني بیان کړي الحمدلله ډیر ناشنا آداب ما بیان کړي هغه ورډي قیمتي بیان دي د رسول صلی الله علیه وسلم د مجلس مبارک دا آیت نازل شوه د پیغمبر خوا کې ډیر خلک کېناستو صلی الله علیه وسلم او څنګه به خوا کې ډیر خلک نه کېناستو پیغمبر وبل د چر نیو خلک براتلو اسلام کې به داخلي دي نو رش ډیر دغه په مجلس کې نو باز کسان به د بهر نه رالو د بهر نه برالو نو د باز په کې دي سوچي زی ور کولې شو خو زی به نور کوي دي مناش شوق کو زی ور کو نو د رسول صلی الله علیه وسلم کېګو دا مطلب دا الله وجدي سیمه کوي څوک راشي په مجلس کې پر اخر اوري دا نسبته سره باز دي کنه چې لکه څوک راشي بهر نه ویني چې پلانې رانه نه وته یا اوس بده پر زی یو خپ غزي باندې شي سلور ګټیش هدا جمعه په منځ کې خزه وي خو دې چې د دې شي ګورې چې به روان دي اوس دلته به دې ځل جوړي خزه ها موږ هغه سړي ته غلط وایو چې زه نه یو د خلک خوا کوي او تنګول کې یو وخت راځي جوړه منځله خدا باز کسان دي سیناسي چې خود په منځ کې 15 شپږ کسانو زی به کیږي نه دی باندې رقي ته توبت بد ګوري دا تنګسیا ده پزړه کې دا هغه سړي کارونه چې زړه سي زړه تنګي يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس كالتشوي لجتا ستا فراخيو كي بمجلسنو كي فافسحوا نفراخ شيء وبلتزي بريدي ګور څنګه کار چې تکي الله بدل جزام دي سي درکې ته په بیٹک کې پر اخیره وسته کړه مجلس کې يفسح الله لكم پر اخیره ولي الله تاسو لره په دنیا او آخرت کې معمولی کار دې سم غټه چر پیری معمولی کار بل دا خبره ساتي چې دا مؤمن کې دنه د عجزي صفت پروتي د بدی قصو پر نه خته چې رزکم ځکه کې ناستمو بالغ پوسټ او ک دروند او کټته او ک زمکه دا او کلاندې شیشتي او کنيشتي چې عجز ژوند تیرول پکار دي لکه رسول سم پاګه چټای باندې چې پروتو دوره پاسې عمر بن خطاب رضی الله عنه چې رسول سم په املا کې نخي وتی او هغه پیغمبر د نینی کسان براتلو نو کوم نیو کسان چې برالو هغه په پرخ نشو کولای چې رسول سم کم یو د په دې کسانو کې بالکل به هغه په شان دغه سره ناسو
او ځکه هغه یو دغه راغی بدو چې څنګه رانه وته جمعه ته ټول صحابه کرام نه بدوان خدا سپد دي څنګه باندې چې سادهګان شرانه وته چې عبد المطلب غزوی وي د عبد الله زویم نه د چا عبد المطلب غزوی چې شوی نکنو ولا واغست رسول صلی الله علیه وسلم الله سم اخلاق ور کړیو په دې خبره غنه غوسه کېدو بل داعی نه داعی ته داغه پر دعوت نشي کولای چې څو ورسته د سینه دا غټ نه ځکه چې ته لکه مثال کې ته کور کې د خزه او درې بچي نه که سینه تنگ ساتو که پراخه ساتي هیڅ نقصان نه کوي ځکه دغه دوه درې کسان ورته خو عالم داعی د ټول امت د پاره دی دته بغټ غټ قصې راځي نه د سینه لازم پکار دي چې سي چا غټي کم ځکه دی عبد المطلب هغه زوی هغه ته هغه چې ناشته د سور سپین سره چي دی ابو شورغه ته عبد المطلب زوی رسول الله توزيه مسيل واني سائل تبوسونه د کوم یو که تبوسونه چې سکهوک خدای ساته چې مشدد عليك في السؤال او سوالونه غړي سختي زما غوړي رسول سم کیناستو مسکیش هو ډډل وب کیناستو مسکیش وکاو چې سړي بجړ کې راځي ته پوسوک نو رسول سم ته ویل ازمکه عثمانونه چا ازمکه چا ودرول هغه الله و عثمانونه چا ودرول رسول سم ته الله ویل غرونه وی الله ویل دغه الله قسم در کوم ته پوسنه کوم ته پرشته پیغمبري او ته یو پیغمبر وی بیا در قسم در کوم پرشته د پنځه منځونه شتي وي او شتي وی بیا در قسم در کوم زکات شتي وي او شتي وی بیا در قسم در کوم حج شتي وي او شتي وی بیا در قسم در کوم روجي شتي وي او شتي نو بیا دا ورګره زبر دین نه مخ کېږم نو ورستو کېږم هول ساده سره دغه خبرو کړو وته وی نه بيځاته کو نه به کمه کو رسول سمې کدا سره رښتیا وي کنده جنتی دی چې لاړو ما خبره دا کوله چې د عالم سړي بیٹک ته د داعی سړي بیٹک ته ډیر کسان راځي نو به چې پیغمبري دغه په بیٹک کې خو بس وګڼي نو قسم خلق برات نو بازو به زه نه پرې خودو الله یې پرې دی زه پرې دی پر اخره ولي الله پر اخره ولي استاسو په دنیا او په آخرت کې و اذا قيل شذو او کله چې ویل شي او کله چې ویل شي پاسيږي نو پاسي تاسو دبل ادب دي چې مشروع پاسي نو پاسي خباس صحابه کرام بناس او رسول الله خو درو سره او چاته نشو ویل کنه خانه کدي چې ویل شم چې پاسي نو بازو به کې بیسو بیا به من سرور وبکیدو چې موږ ته موقع ملو چې رسول سره واځي کین دا خو مینه محبت وکړه الله وینا نه چې وده ته ویل شي چې پاسې نو بیا پاسې ټول زی بیا زله کې دا سوال لاشي چې دې درسه بسړې اوس ما دې سره پاسې یو پاسم الله ودا ومنه او د دې سره ست مقام کمزور کیږي نه بلکې خوچتي نسوي يرفع الله الذين آمنوا منكم وچتي الله كسان جيمان راولد استاسونا والذين اوتوا العلم او كسان ورکړي شه د ورته علم درجات پډیرو درجو سره په دې ټول انسانانو کې الله سو کوچت کړی دي مسلمانان ټول انسانان دي کنه په انسانانو کې خلک کم یو دي مسلمانان دي چې الله اوچت کړي په عام خلکو کې الله اوچت کړي دي څوک مسلمانان نبی په مسلمانانو کې څوک اوچت کړي دي علما د علماء مقام دي مسلمانان ټول اوچت دي خو بیا په دې اوچتو کې اوچت هغه څوک دي هغه علما دي والله بما تعملون خبير او الله باغ عملون جدا سوی کوي خبردار دي منافقان به جرګې لري راتلو د رسول الله خواته پرون کابل درس مته تفسیر مې منافقان د خبرو ټاکوانی کړه یا رسول الله زموږ دوه خبرې چې تاسو سره وکړو دا غریب هغه هم تنگ کړو په مخجرګي دیو جرګي
اوس مؤمنان که جرګې کوي نو مؤمنان خو د ایمان د لاسه کوي، د هغوی د رسول سره څه کار دی راغلي. خدا به ناست وي د رسول په خوا کې او جرګو ته به ناست الله د نوم نظر شم او د هغه د خوږ کتاب نظر شم څه ناشنا طریقې داسې خبرې وکړه که نه چې دغه ټولې وزغلول د رسول سم د خوا نه. سوي يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إذا ناجيتم الرسول كلچ جرګ کوي تاسو د پیغمبر سره فقدموا بين يدي نجواكم صدقه نو مخکې ولېږئ مخکې د جرګې ستاسو نه صدقه. چې څوک رسول سره جرګې ته راځي څه به کوي؟ صدقه به ورکوي. یو منافق هم نه ښکارېده، یو هر سره چې خالی پراته و بیا هلک شاید مخکې ما ته دا خبره م وکړه دغه بخیل سړی متکبر چې راټینګې هم داسې یو خدمت به ور واچوه. الله وایي صدقه به ورکوئ بیا د پیغمبر خوا له ځئ. نو درې قسمه خلک دي په مدینه کې. منافقان خو هزه مړوي موږ ځان له غریبانان یو خبره د هغوی څه شوه ختمه شوه او ښکاره شو چې د هغوی هغسې چالو او ګیمو او چلو. دوی مالدار مسلمانان په هغوی مې سر پرې نه وتو. صحیح ده صدقې خو موږ هسې هم ورکوو چې د رسول سره خبرې کوو چې اول به صدقه ورکوو بیا به خبرو له ورسو. مسله چا ته جوړه شوه؟ غریبانانو ته جوړه شوه. وایي دوی به دا غریبانان به بهر دي چې د رسول سم د جومات سره یا د کوټې سره ولاړو سترګو کې به اوښکې راغلې او زړه به یې کېدو چې خبرې وکړي د رسول سم سره خو جیب کې به ورسره څه نه و. الله سبحانه وتعالى دې کې دا خبره وخوه ذلك خير لكم واطهر دا غوره د ستاسو دپاره او پاکوونکي ده. فإن لم تجدوا نک تاسو ونه مومئ صدقه فإن الله غفور رحيم یقینا الله بخونکی مهربان دی. اشفقتم ان تقدموا بين يدي نجواكم صدقات ای یریږئ تاسو د دې نه چې ولېږئ مخکې د جرګو ستاسو نه صدقې. اوس الله سبحانه وتعالی ګوره دا حکم لږ ساعت دپاره الله ګوره بیان کړی دی ښه او بیا منسوخ کو. په دې آیت باندې په دې ټول امت کې یو کس عمل کړی هغه څوک دی؟ علي رضی الله عنه. صرف هغه به عمل کړی او هغه صدقه ورکړي او په یو پیر د رسول صلی الله علیه وسلم لست پوښتنه کړي ځکه چې بل پیر راځي نو بیا به صدقه ورکړي. هغه په دې آیت باندې عمل کړو. الله بیا وایي که تاسو دا خبره ګرانئ فإذ لم تفعلوا نو کله چې ونه کړو تاسو دا کار د وجې د عاجزۍ نه وتاب الله علیکم او مهرباني وکړه الله په تاسو باندې. څه مهرباني؟ حکم یې ته معاف کړو منسوخ شو خو دومره ده فأقيموا الصلاة پابندي د منځ کوئ وآتوا الزکاة ورکوئ زکاتونه وأطیعوا الله ورسوله او تابعداري کوئ د الله او د رسول دغه والله خبير بما تعملون او الله خبردار دی په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ. منافقانو لړن بیا سٹارټ شو بیا برالو ویره ته وګوره موږ بس څه نه وګڼې زموږ دا زړه چې ټقې کوو نور مړه کېدو نور داسې کېدو دا کېدو. منافق چالاک دی الله دې موږ د منافقت نه ساتي. نو ځکه الله سوی منافقان مبارکې ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ایا نه ګورې تا کسانو ته چې دوستي کوي د دې قوم سره چې غضب کړی دی الله په هغوی باندې. څوک دي؟ یهودیان دي. منافقان دوستي کوي د یهودیانو سره. ما هم منکم ولا منهم ندی دوی ستاسو نه او نه د هغوی نه ويحلفون على الكذب وهم يعلمون او قسمونه خوري دوی په دروغ او دوی پوهیږي. اعد الله لهم عذابا شديدا تیار کړی دی الله هغوی لره عذاب سخت. انهم ساء ما كانوا يعملون
یقینا دوی بدیا عملونه چې دوی کوي اتخذوا ايمانهم جنة نیولې دوی قسمونه خپل ډال خلک په جنگ کې دي پر رالي چې د توري دی گزار نبی ځان بچ نو دوی په دې قسمونو باندې ځان بچ کړي دي ځان پټ ساتلې فصدوا عن سبيل الله نو من شو دلار د الله نه فلهم عذاب مهين نو دوی لرعذاب سپکون کې دي یا فصدوا عن سبيل الله نو من کړل خلق د الله دلارنا فلهم عذاب مهين نو دوی لرعذاب سپکون کې دي لا تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم هیڅ ربا لري نکي د دوی نه مالونه د دوی او نه بچي د دوی من الله شيئا د الله د عذاب نسشي اولئك اصحاب النار دا کسان ور والدي هم فيها خالدون دوی بباغي کې هميشي يوم يبعثهم الله جميعا باورز چرا پورته وکي دوی لر الله ټول فيحلفون له نقسمون بخري الله كما يحلفون لكم لك څنګه چې قسمون اخري تاسو ته قمق القوم دي انسانانو ته یو دوکه ورکړي الله ته قسمون اخري او الله وي بزړه کې سړي ويحسبون انهم على شيء او ګمان کوي چې یقینا دوی په یو فائدہ من شي باندې دي د الله په مخ کې قسم غلو بزړه کې سړي چې موږ یو سم مضبوط کار کوو ها الله به دوکه کولې یاد بالله الا انهم هم الكاذبون خبردار یقینا خاصم دوی دروغ جندي سو جره چې دوی نه الله يرشد او منافقت کې ختی دي استحوذ عليهم الشيطان غالب شد بدوی بني شیطان فانساهم ذکر الله نهیر کړل د دوی نه یادول د الله چې چانه الله يرشد او نو ته یاد نو پودي چې شیطان به زور ورشد ولياذ بالله اولئك حزب الشيطان دا کسان دلد شیطان دا الا ان حزب الشيطان هم الخاسرون خبردار یقینا دلد شیطان هم دوی تاوانیان دي ان الذين يحادون الله ورسوله یقینا کسان چې خلاف کوي د الله او د پیغمبر دا اولئک فی الاذلین دا کسان ډیرو ذلیلانو کې دي الله به ذلت راولي او ذلیل دي او څومره الحمدلله خلق لیدلی بخبل سترګو چې کم الله او د الله د پیغمبر سره مقابله کوي الله څنګه ذلیل کړي كتب الله لكلي د الله بتقدير کې لاغلبن انا ورسلي چې خامخا غالب کېږم بزاو پیغمبر زمان ان الله قوي عزيز يقينا الله طاقت ورده زور ورده واستدين بعد الله سبحانه وتعالى د ایمان ولو صفت بیانې چې ایمان ولا غدي چې هغه د الله د دوستانو سره دوستی کوي او د الله د دشمنانو سره دشمنی کوي دا مسله الولاء والبراء ده ای تفصیل من تفصیل کړه مخکې چې لنډه زمونږ مسله ده روره کله الله سره دی لګي زمونږ د سره لګي چې الله سره دی نه لګي زمونږ د سره نه لګي خبره ختمه شو دي ځکه الله چې د مؤمنانو غټ شاندار او ځکه حدیث کې راځي اوثق عور الايمان د اسلام په کړو کې مضبوطه کړی هغه ده د الله لپاره دوستی او د الله لپاره دشمنی ایمان خدای دی چې تر الله لپاره دوستی او د الله لپاره دشمنی وکي لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر
تبو نمومي دي قوم چې ایمان لري په الله باندې او په ورځ د آخرت باندې. ګوره د قرآن د ترجمه چې زده کړي ډېره غټه فایده او تفسیري چې زده کړي. اوس ګوره دا ته اوس مثال کې په ترجمه نه پوهېږي او غالبا زموږ د قاریان صاحبان چې دي په ملکونو کې هغوی د قرآن په ترجمه نه پوهېږي او نه په تفسیر پوهېږي. نو هغوی چې کوم ځای کې په قرآن کې ودرېدو او د کوم ځای نه شروع کړه خو دې هېڅ پته نه لګي. خو دې پته هغه چاته لګي چې څوک به د قرآن باندې پوه وي. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر په دې ځای ودرېدې قرآن تلاوت دی په دې ځای ودرېدې. یعنی اے پیغمبره ومد نه مومي ته داسې خلک چې په الله او په آخرت باندې ایمان راوړي یعنی د سره نشتی نه په دې ځای کې ودرېده نه دي پکار. لازم اوس د مخکې خبره پوره کې الله وایي چې داسې قوم به ونه مومي چې هغوی به ایمان راوړي او په ورځ د آخرت به ایمان راوړي. یوادون من حاد الله ورسوله چې هغوی مینه کوي د هغه چا سره چې خلاف کوي د الله او د پیغمبر د هغه. اوس خبره پوره شوه. یعنی مؤمنان چې ایمان یې راوړی په الله باندې او په آخرت باندې کېدی نشي چې دی د الله د دشمن سره دې مینه وکړي او کېدی نشي چې دی د هغه چا سره مینه وکړي چې هغه خلاف کوي د الله او د الله د رسول. دا غیرت په ځان کې پیدا کول پکار دي چې څوک د الله سره د چا لګي زمونږ سره لګي چې الله سره نه لګي زمونږ سره نه لګي. چا د قرآن سره لګي زمونږ سره لګي چا حدیثونو سره لګي زمونږ سره نه لګي چې چا نه لګي زمونږ سره نه لګي. خبره ختمه شو. څنګه د نورو مذهبونو ولا د نور دینونو ولا به خپل دین څنګه غیرت کوي. موږ هم پکار دي خپل دین باندې غیرت وکړو. دنه خبره د مسلمانانو معامله څنګه ده نبی به د ګناهونو په اندازه باندې تر یو سړي سره محبت کوي او دښمنی وکړي. یو سړی دی دیندار دی څومره دیندار دی مثال کې ښه دی خو معمولی او کار دوه پکې غلط دي نو اوس به ته د سره محبت کوي او د دوو کارونو د لاسه به د سره دښمني ساتي نه بدلېږي ورسره دوو کارونو د لاسه خو د هغې په اندازه باندې دا ګناه په اندازه باندې. خو دا کېدی شي چې ستا دوه ملګري دا کېدی شي چې ستا دوه ملګري او دا یو سم دینداری او دا بل دینداری خو داسې ګناهونو کې ښه واقع کېږي چې هغه ښکاره واضح ګناهونه خو ګناهونه هر چا نه کېږي نه ته به دې دواړو سره یو شان محبت کې نه د دې یو سره به محبت ډېر کې چې دینداره ډېر دی نه دا تله د معیار دی د محبت او د دښمنۍ. څومره ته الله ته نږدې دومره ته موږ ته نږدې څومره ته الله نه لري دومره زموږ نه لري. ولو كانوا آباءهم اگر که هغوی پلاران د دوی او ابناءهم یا زامن د دوی او اخوانهم یا ورونه د دوی او عشیرتهم یا قبیله د دوی که هر څوک چې الله دشمنان دي هغوی سره محبت نه کوي. ابو عبید بن الجراح رضی الله عنه آباءهم اگر کوي پلاران دغوی نه ابو عبید بن الجراح رضی الله عنه څوک وجلې د بجن کې خپل پلاری وجلو دی ایمان ته وګوري پلاری د کافرانو په صف کې او چې کله دغه مخې لراغ نه هغه په گزارو کو دي ته هم نه کوي د پلار دی هغه دې ته کته چې دې ټیم کې زما پلار د اسلام په خلاف ولاړ دی. او ابناءهم یا زامن دغوی ابو بکر صدیق رضی الله عنه عبد الرحمن ابن ابو بکر چې کله مسلمان شو د پلار ته وی د بدر په جنگ کې وی زبطانه پټېدم وای چې پلار دی د مخلنی شم ورته اوس په دغه څه گزار کو هغه ته پټېدی گزاره بشي ګرځیدم وای او شکر وباس زما په لاس نه راغلی کنه په دغه ورته زما په لاس راغلی ما سم چل د سره کو زګی چې هغه سره قیمتي شي هغه اسلام دی. او اخوانهم يرون دغوی مصعب بن عمر رضی الله عنه خپل رور عبید ابن عمیر وجله خپل رور وجله او عشیرتهم یا قبیله د دوی عمر بن خطاب رضی الله عنه دنیا خپلوان په جنگ کې وجلو. اگر که د خپل لی خو دې چې دوی د الله دښمنۍ ته ولاړ دي نو دغه شان تم په ځان کې د غیرت پیدا ک خپل بچو ته وای بچو د چا چې د الله سره لګي زما سره لګي نه لګي زما سره نه لګي سپا اعلان وکړه یریګم د بچو نه دا بس ویلی می دی ته ویلی چې دا نازلون ته موږ کو کړه
خا مزدوري وتم دي شي مزدوري کو کنه وای دي شي دي شي وای سرمنتي وبل تر بو باسيګه ته مزدوري نه کینې ته شي لراغله ته کیسوي دغه شان ورته وای کنه وای چې تر الله بندګی نه کینې کیسه ما سره بیا چې الله سره دی لګي زیږه په تابع سکو زوره کېږي دي زینه وای عبد الله بن عمر رضی الله عنه یوزو بلال نو بلال دې دیندار سره او څنګه به دیندار نه پلاری عبد الله صحابي دی او نکې سوکته عمر بن خطاب هغه صحابي دی هم سوکي کنه عبد الله بن عمر وی ما د رسول الله اوریدلی دي چې کړه د زنانه ته سونه اجازه واخلي د جمعه ته پر نو مې منع کوي نو د زوی نسو بلال نو د خبره په دې سوچ کړی چې زمانه اوس هغه نه کوم چې د رسول الله په زمانه کې نو دی وی والله لنمنعهن من خو به منع کو لکه جنن سبب فتنه ډیری شي او د پسله کې دانی شي د رسول الله خلاف ورزي کوي ګوره ګیره نه خړېلې ها ګیره خړېلې نه ګیره نه خړېلې نه فلمونو سندري ګوري نه نور سکی خو سره به دومره وی یا رسول الله دا عفوا پلاره د رسول الله زمانه چې دغه فتنه نه وي نه ذکر رسول الله چې راځنه دي زموږ زمانه کې فتنه ډیری موږ به منکو اگر کدا خبره کمزوري ده موږ به منکو پلاره او درې سو کوي څه زره د رسول الله خبره کوم ته سوي چې منکو وی فسبه سبا سيئا بدی کنزلی وته وکړي ناروا کنزلی وته وکړي راوی وای چې دې کنزلی ما چرته په جون کې عبد الله بن عمر دخلې نه اوریدلی او بیا دې ته وګوره وای د عبد الله بن عمر جنازه اوچته شو د غزوی سره خبرې ونه کړې او بس ډیر راغی پلاره ځای خو شوي زمانه مخینه مارزه پیغمبر خبره کوله تاسو چې زه منه کومه مرګ پورې د غزوی سره خبرې ونه کړې ها مرګ پورې جنازه عبد الله بن عمر وته صرف په دې خبر باندې هغه ډیر وی پلار ما دي شنو ویلي زه د رسول خلاف ورزي نه کوم ستوي مجال څنګه چې زه د رسول خبره کوم ته ماته وی چې موږ به منه کوو دې غیرت پکار دی بزرګونو کې بچي صحیح دی چې موږ ته ګران دي خدای الله نزیات را ته ګران نه دی د پیغمبر نزیات ګران نه دی د دین نزیات را ته ګران نه دی چې دین سره لګیدا زموږ په سر سترګو چې نه لګیدا بهر دي ګرځي خو آباد دنیا د پراخ ازمکه ده الله بورکی دی خلق لس اولئک كتب في قلوبهم الايمان دا کسان لیکل دی الله په زړونو د دوی کې ایمان وایدوا بروح من او مضبوط کړي دی دوی برحمت سره د خپل طرفنا ويدخلهم جنات او نباسي بدوي جنتونو تجري من تحتها الانهار چې بيږي بلال داغين ولي خالدين فيها من شبي باغي کې رضي الله عنهم ورضوا عن راضي دي الله د دوی نو دوی راضي دي داغنه دغه نعمت جلای چلو ورکی چله چا ناراضي نور دې سغواړي الله راضي ده غوینه هغه راضي ده الله ابو بکر صدیق رضی الله عنه بصیرتونه کې دا خبر راځي دا ټول مال هغه الله لپاره لګول ټول مال او تبوک قصه تاسو معلومه ده کنه سړي کړه اکور کې چې سو لګو ټول راوړو لګو نو ټول راوړو چې په دې لګو کې لګ سوړم یو ټول راوچت کړي نه د رسول الله مجلس کې ناس وي خپون ته کې سوچ کو سم سره کې به سوچ کو الله اعلم نه جبريل لاغه امام سیوطی رحم الله دا روایت نقل کړي نه جبريل علیہ السلام راغی رسول الله ته الله را لګره مو وی چې ابو بکر ته زمون سلام وایا او ورته وی چې زمون نه خپې کا نو چې کله رسول الله ابو بکر صدیق ته ابو بکر صدیق په جړا شو یا رسول الله الله نه خپکا موږ د الله ناراضي خو چې الله زموږ ناراضي شي نو موږ په هر حال کې د الله ناراضي یو که سخت ده او کراهت ده که خوشحالي ده او که غم ده که تکلیف ده مصیبت ده که مالداري ده او که غریبي ده موږ ټول د الله ناراضي یو راضي یو کنه یو موږ ټول د الله ناراضي یو خو الله دې په دې مبارک میاشت کې زموږ ناراضي شي او الله دې زموږ د بچو ناراضي شي او الله دې زموږ د بیبيانو زموږ د مشرانو کشرانو دې الله راضي شي
اولئک حزب الله دا کسان دلد الله دا الا ان حزب الله هم المفلحون خبر شي یقینا دلد الله موي کامیاب دي الله دې موږ په دې ډله کې شمار کی او دې سره چې زموږ د سورۃ او د درس دوه اختتام ته ورسېدو ان شاء الله سبب د سورۃ الحشر نه شروع کو الله سبحانه تعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو او الله سبحانه تعالی دې موږ په قرآن او حدیث باندې پوه کړي هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.